بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کوم انجینر صاحب، لکه څنګه چې موږ او تاسو په اتوکات کې یو څه لیکچر سره تر سوالي وي، او کوم ټاپس کې مو لاین او پولی لاین، سرکل، الیپس او ارک، بیضوي، ریکټنګل دا مو ویلو، خو دلته راځو هم ټاپس کې کوم نور کمانډونه دي موږ نه پاتې دي، هغه به انشاءالله تعالی سنن ورځ کې سره یو ځای وایو او پراکټیکل ورک به پې کوو. لاول راځو دا یونټ سیټ کوم دی، نو ورک سپیس خیا دلته انچ دا انچ راځم متر ستاړو ما نور سره کار نه لرو، خیر وروسته وروسته کې بیا ټول سره ترتیب وایو. او یو بل کچیر تا غواړی چې دا صفحه ته لیمیټس کې لکه یعنی صفحې لیمیټس واچوئ، لکه یعنی اوس وایي چې زه یو کار کوم ما ته د ساحه مشخصه اوسي، لکه اوس مثلا راځې لیمیټس لپاره ال آی ام به ورکوي، وروسته بیا دا تفصیلي سره وایو چې کله پروژه کار کوم. ال آی ام فار لیمیټس، ګوره اول اپشن درکړه لیمیټس تا درکړه شارټ مینو کې، اول کوآرډینات داسې ورکوي یا صفر صفر یا ستا څومره خوښې اوسي. ال آی ام فار لیمیټ، اول صفر بیا ټپس وهه، دوهمه ملاړ ته صفر ورته ورکړه، بیا انټر کړه، اول و اسپیسیفای اف رایټ کارنر، اول کارنر د څومره زور دی ستا سل په سلو کې ماته جوړ کړه، یعنی سل په سل متر کې. نو موږ سره اوس دا کومه صفحه مشخصېږي، دا به سل په سلو کې، یعنی سل متر په سل متر کې عرض او طول بهوي. نو د هم ټپس ته چې لاړ شو موږ او تاسو، دلته خو موږ لاین پولی لاین وویل، دا موږ ته ښکاري دغلته د ډرا پنلس کې فلای اوټ په نامو کله کته راکش فلای اوټ مین، یعنی کته پرواز کول. اوس دا ګورې چې دا کلک کړو که کته راځي، دلته نور اپشنونه دغه د سنجاک تڼۍ به ووایه چې دلته کلک سي تاسو ته. دلته بیا مختلف کمانډونه دلته هم پراته دي، زه راځم د هغه لپاره د دې په کمانډونو د اپلای کولو لپاره د لاین یو لاین اخلم، سې ولانه اخلم اس ارتو بورتان کې افاتو باندې سدا 10 متر اوږدواله ولري، صحیح ده. دلته ما یو خط واخیسته چې 10 متر اوږدواله ولري، درسته دا یو خط د 10 متر اوږدواله. دلته دغه غلطه یو اپشن تر اوسه ګورې چې په اونیسه میشر په نامه ده، یعنی اندازه کول، او دا بل سدا کنه ډیواید ده، یعنی موږ او تاسو سدا کنه ډیواید مین تقسیم کردن، تقسیمول. لکه یعنی زه غواړم چې دا خط په څلورو برخو باندې وویشم، دا خط راځم ډیوایډ ته وایي تاسو ته کنه سلیکټ ابجیکټ، وایي چې ابجیکټ د سلیکټ کوم شی ته غواړي چې هغه په څو برخو وویشي، ورته همدا وویشه، وایي انټر د نمبر آف سیګمنټس، وایي څو برخو باندې غواړي چې تقسیم کړي. زه ورته وایم چې دا 10 متره وکړه، نو موږ ورکړو ما ورته وایي په شپږ برخو وویشه، ما ته حتی ته خو نه ښکاري کنه چې دا په شپږ برخو وویشلی ده، کنه درست دا خط اوس هر یو په شپږ شپږ برخو باندې وویشه. ورې دلته هغه پوینټس کوم موږ او تاسو دی کې داخل پراته دي، موږ او تاسو ته نه ښکاري هغه به څنګه را معلومو. ګورې دغلته هم کولی شي چې راسي د یوټیلیټس کې زده کړه لاندې راسي پوینټ سټایل، درست ده، پوینټ سټایل باندې به کلیک ووهې، دلته راسه پوینټ ته سیر څومره فیصدي ورکوي او هغه ورکوي رنګ یې هغه ګورې. زه ورته وایم چې ما ته په دغه شپ کې دا پوینټ سټایل کړه، پوینټ سټایل مینې د نقطې سټایل څو فیصده راته وښي، زور وایي 5% پوینټ سایز د صحیح ده پرسنټیج باندې. دلته دوه اپشن دي، سیټ سایز ریلیټیو ټو سکرین، او بل څه دا کنه سیټ سایز ریلیټیو ټو ابسولوټ یونټس په یونټس باندې. زه هم دغه سیټ سایز دواړه یو شی دي، فقط د یونټس په فیصدي په اساس باندې ټاکل کېږي، ورته هم دا ماته لس فیصده غټ کوز به ګوره نقطې په کې راښکاره سولې، درست، یعنی په څو برخو ویشلای، یو دوه درې څلور پنځه شپږ، دا هر برخه به مساوي مساوي، لکه نه دېرش متره وو دا خط هر یو بس ده 5 متره. کینه راشه دلته مشور کا راشه هغه ته لینیر ته دلته کلیک واخله، ګوره دلته زدا نه کلیک کوي ولې، هلته موږ نوټس کې زده کنه سنپ ابجیکټ کې هغه اپشن اپ وک گریډ سیټینګ ته راشه، گریډ سیټینګ ته راشه، دا کلیک کن سنپ ابجیکټ ته راشه، دلته نوټس په نامه اپشن ده، دا کلیک کا، بیا اوکی وهه، سی اوس ورنږدې سی راسن بتاته علامت ترکې، درست دا به دې نه ترتې ته پوری 5 متره وي. که همدغې اندازه گذاري لکه کوم اندازه کې غواړي چې کنټینیو وي کې راشه، دلته ډایمینشن ته، ډایمینشن کې راشه، کنټینیو په نامه اپشن ده، دا ګوره ډایمینشن کنټینیو، ګوره زه کلیک کوم هغه نه بیا شروع کیږي، راسه اوس دا کلیک کړه، راسه اوس دا بل کلیک کړه، ټول درته په یو هغه کې لکه نه زر زر کولی شي بیا کار دې سرته ایس، بیا راسه دی باندې کلیک وکړه، دې هغه وګوره چې ټول سره مساوي دي که نه، ګورې سکیپ وهه، اوزه ټول 5 متره دي، ما تیار یو په مساوي برخو باندې وویشه.
دا دی ډیواید چې شاو یوز استعمالو زرا زما یو بل خط اخلم لاین فار ال فار لاین زور ټایم از دا یو شل متر پنځه لاین ما ترسم کا دای ما ترسم کا زور ټایم ستا خط ما تس د کانو په سو برخه ویشا په دریو برخه ویشا زرا زم ډیواید لپاره ډی آی وی ډی آی وی کور کته درته الاسان در کوم ډیواید تا ته وایس ته پوس په ډیواید کې واړ دا شارټ ته ډیواید انټر کا وای سلیکټ ابجیکټ زور ټایم دا ابجیکټ کا ماته په دریو برخه باندې وښه انټر کا ته په دریو برخه درته وښه مساوي برخه باندې دا خو د ډیواید کوم یوز استفاده و دا سټایل هغه ست کنه د پوینټ سټایل دا کولی سي دلته فارمټ کې ګټه کړي دا ګوري پوینټ سټایل په نامه اپشن دا ګوري دلته سره سي دا غلطه بیا په دقیق ډول سره همیشه ترې استفاده کوي چې کدا یوټیلیټیز ته کدا نو موسی درسته ده نو دا پوینټ سټایل پوینټ سټایل ډیر مهم دا ګوري ورسته درته راځي ها بیا راځو ال انټر د یو خ دایبل د مشر لپاره هم یو هغه خط اخلو سیدا اندازه ولري 30 متره نو ښه اسکیپ وهم ال خط کمانډ نو ځما دلته یو بل افشن ده دا میجر په نامو سیدا د اندازه کول په نامو دا هم تا ته یو خط یا یو ار شای ابجیکټ سیوی په برخه باندې یو خو ته به دې کې چیک کړئ ګوره دا سلیکټ کوم مشر راځو سلیکټ ابجیکټ در توای به سپیسیفای لنت اف سیگمنت اور کته بر تل کل اور بلاک ګوره وای کیو بلاک او سی یا یو خط یا ابجیکټ ار شی او سی وای د دې په څومره څومره اندازې درته ویشم زور ته مسی دا پد کنه په 15 15 بر خوراته ویش لکه نه اوس 15 15 بر خن لکه 15 15 متره 15 15 واحد په اندازا اوس هغه څنګه سو اغه څه 30 متره کنه زور ته مزه ماته په 12 12 اندازه کې ویشه ګوره دا به هم دولسی دا به هم دولسی دا به هم دولسی خو دلته زده کوم دی خوا پاتې هغه نور شهر څومره ده خو ما ورته ویلې چې ماته دا خط داسې نیم نیم کا چې هره برخه دولس دولس واحد اوسي راشه اوس ډایمینشن لاین ته ډي ال اف ډایمینشن لاین چې ډي ال اف کنه نه دی ال شارټکټونه لمام ګورې بي هي هغه څه وي دي ال ا نه دی ال ا راشه دغه نه واخلا او د دې نن تر دې به سمري 12 متره انورم 12 متره ده اتمان خو شوې او بل دا خو سیو کنه مونږ یو خط وې سو سره کولې یو سرکل په سو برخه باندې وې شو دلته راځم یو سرکل اخلم دا لکه نه اوس 1.5 متر په شو سره دا نو هغه ته یو سرکل مونږ ترا کړل نو دا سرکل زده کنه ډیواید کوم هغه ول افشن ته بیا راځم ډیواید ته ګوره ډی آی وی فار ډیواید انټر کا دا واخله سرکل مو واځور ته دا په 15 برخه وې شه په 15 برخه دا سرکل راته وې شه منګه تاسو په هغه انجینری الورت لاول سمستر کې په ترسمي اندسه کې دی اندغه دایرو ویشن ویل وکانه څومره په سختي باندې مواد کوله ویشن دلته اوس راځه په ایزي په اسانه ډول سره ورته هغه ورکه کولای شي په اندازې مرکه لکه سره توس دا هغه سرکل دا تو غواړي سي په ماین اندازو لکه نه اوس په 2 متره باندې وی ویشي راشه مشر ته راشه مشر افشن کې دا ورته کلیک او توه ماته ار شپږ متره باندې ویشه هر شپږ متره باندې تاسو ویشه دا که سړي ډيري سره موږ یو ابجیکټ کولای شو چې وې شو دا د میشر او ډیواید یوز وو د میشر لپاره ستا شارټکټ هغه ام ای ده تروس ام ای ریکارډ کې پات کیږي ریکارډ سره یو ګوري درته هم لس لس به باندې وي شراب پلس لس واحد باندې وي شلا درسته ده دلته بل څه ده کنه د ملټیپل پوینټس په نامو یو افشن ده اوس مثلا تاسو به په ټوپوګرافیکي نقشې په پنتون کې ویلي کنټور لاینز کویلی مې شاده واغه کې درته وایم تاسو پورې مربوط نه اوسئ یا کوم واغه کې درته اندغه ستیر سی خراش ملټیپل پوینټ مین لکه نقطې اخله زغه س نقطې اخله کله کله اوس موږ تاسو ډراوینګ کوو یا هغه چې کنټور لاین نه رسمو نقطې مشخصه ای درته تاسو کولی نقطې واخلې کولی سي دا په کوارډینات هم رسم کین زور ته هم دا ما تلس پلس کې کوارډینات کې رسم کا ټاپ سو هلس پلس کې هغه ته واغه نقطه راځي ګوره مبدانه ا بلس پلس اوکي کوارډینات لري
control a for all e for erase terus زي زوم اکستند وها خیا دا ملٹیپل پوائنٹس په نامو یو اپشن اوس موږ تاسو ته استفاده وکړه بل ری لائن دا ری لائن مین شو احد شو احد هغه خط ویل کیږي چې مرکز معلوم یا مبدا معلوم یا پنجام نه معلوم وي ګوره زه کلیک کوم نور رکیږي خیا ارتو ارتاب کوم افته باندې خط کوم خو شوای ورکه دا شوای خدای چیرته واکې دا ګوره سر سم رازوم کوم ماته نه خیاغه اس نخه امکان نه لري ځکه ری لاین هم دغه ته ویل کیږي شو خط صیغه سره معلوم یو نور مبدا معلوم یو نور نه معلوم سرست دا خو ری لاین بل ډیر زیات څنګه تاسو استفاده ترې کوو په خپل ډراوینګ کې کنستراکشن لاین دا کنستراکشن لاین مین کنستراکشن لاین خو لاین ته ویل کیږي څنګه تاسو ته مبدا وانجام معلوم نه اوسي ګوره دغه تاسو اوس کارته دا کنستراکشن لاین واخلم کنستراکشن لاین شارټکټ چی شایدا ایکس ال ګوره ری لاین مونږ ویلې ها دا ری لاین اې دې شارټکټ ته څه خاص نشته ټول ری به ورکه سی ته واړې سی ډرای کې درس ار ای واي نو ټول به ورته ورکه نو شارټکټ نسو ال ته ری نو بیا کولای سی دی هم ټاپ نه راځي هغه دی ډراپ پنل نه راستن راوخه درس دا هغه ایزی درته راځي کنټرول ای فار ایډ ایریز ډیلیټ کنستراکشن لاینز دا کنو شارټکټ د بیخي کنستراکشن لاینز سره متفاوت ده ایکس ال انټر ایکس ال مین کنستراکشن لاین شارټکټ دا درسته ده و سپیسیفای ا پوینټ اور دلته به در طریقې لیدین اعلان د کمانډریا ته وګوره سکرین باندې ښکاری کان تاسو ته او هور دا ایچ ایچ وار دا وی ار دا انګل دا بیسیک دا او افسټ دا ایچ وار مین هورزنټل وی ار مین ورټیکل ای ان جی مین انګل دی او زاویه لاند لاندې تر اوسه تاسو یو کار کو ګور زول درته دی دا او خمس دقه یو لاندا ګور لاندا مبدا ونجام موږ نه معلوم نه دی نور یو خط موږ تاسو رسمو دا موږ تاسو هغه وخت استفاده کوو چې کله غواړو سی دی یو پلان مقابله نه ما یا دا کنه بل کوم نه ما غواړو رسم کو نو دا موږ تاسو ډیر زیات استفاده تر کوو چې پروژې کې به بیا دی استعمال باندې تاسو په دقیق ډول سره پوښتنه کنستراکشن لاین ترازو دا د ډراپ پنل څخه هم هستلای شي دا غس یو لاین دا درست او کولای شي چې دا ز ډیلیټ کما په شارټکټ باندې ایکسل انټر سره هم لاس ته راوړي رازو کته کمانډریا کې کوم اپشن نه دیغه ترازو د هورزنټل لاین یعنی د افقي خط لپاره مونږ تاسو شي کو اچ وردا هلو اچ مین هورزنټل درست څه چور کو ګور دا خط به هورزنټلی اګورا افقي خط دا دغه سبي موږ تاسو لکه زو ورس دی او واسه دا کنو جانبي نو مارسم کو نو پلان تاسو اچ ور کو ارجنټل ورته اګز کنستراکشن لاین اخلو راسنه ما کوم جون اسد موږ په کار دی کې کنستراکشن لاین شو مقابله نه ماترې رسمه درسته ان شاء الله دغه سه کیږي بیا راځم د ای فار اریز ایکسل انټر فار کنستراکشن لاین اچ انټر فار هورزنټل لاین دا که سکی تر کال استوی استفاده وکي اسکیپ کې بطری وځي بل ایکسل انټر رازو ورټیکل لاین تر رازو ورټیکل لاین عمود لاین د کالم په شکل درست نو زه ورته وی ور کوم دی ورټیکل لپاره هر اساس تر نه استفاده وکړه دا سکل مقابله نه مارث مې بیا پلان کې لیدې ته استفاده کیږي څو کوم بخش موږ په کار لکه کړکۍ هغه ځمان کلیک او تر څنګ او تاسو ته سم معلومي مشخص زینه کوم ځکه کالم اوسې ساختمان هغه باندې کلیک او بیا ورسره پروژه ان شاء الله تعالی سپم دې څنګه زیات استفاده کوو درست اسکیپ باندې ستریواز ما کنټرول ا کوم ای فار ډیلیټ بیا راځم ایکس ال انټر د کنستراکشن لاین لپاره وی فار ورټیکل دا راس کولې شو کنستراکشن لاین ورټیکلی واخلو درست په کنستراکشن لاین کې پاتې کیږو دلته زم غو تاسو ته بل اپشن راکې ری لاین مو اخستو کنستراکشن اخلو اعلان دی وره انګل دا وای دی او زاویه لاندې وړاندې کنستراکشن لاین رسم کوم هغه نه پوهیږم تاسو به کړي پروژه کنه په اول سمستر کې دا ګارډر دا او دا شان ورکې دی خط ورکې لکه نه دی شاګردانو د مسلونو د تحلیل وړول لپاره او ډراوینګ د کل کول لپاره لکه یو ګارډر ورکې سیغه کې دی وس باندې دا سیکشن څه د سمبول د 50 درجه لاندې زاوی پاندې کته کول دی نو هغه بل ځکه دلته کې خود غنم بیا کولای شي استفاده وکړي زور تور کوم ا فار انګل
زور ته دای 50 درجه لاندې ما ته رسم کړه دا بار یو 50 درجه لاندې ګورې ټول 50 درجه اوس تر واره کنستراکشن لاین اخلي دا 50 درجه لاندې تاسو څنګه کولای سم سیبرتا او وکم افرین نه نار صاحب زاویه ورته صفر کوو ګورې سوس سکس تل اخلم دلته سره سمو ماغه به زاویه لاندې خدا خو سو او ماغه سو عمومي سو بیا سکاله زاویه ورکوم هغه به یو زاویه لاندې راځي خو کنستراکشن لاین خپل هم ځانه ماغه صفر حالت ته بیرته راځي ځکه زه یو فری لکنی اول سر کې ستخل یو نور نه درس میږي یو نقطه نه درس میږي خو دې خاطر وزي راځو کنستراکشن لاین ته بیا ورته هدایت ورکو سی مونږ ته د یو انګل لاندې سی هغه 15 درجه او سی د سیو کنستراکشن لاین رسم کړه دا بس 15 درجه لاندې درسته ان شاء الله کنټرول ای فار سلیکټ ال ای فار اریز کنستراکشن لاین ته راځو کنستراکشن لاین کې دی خو ته بیس په نامه یو اپشن د بیس مین ناصف ناصف چې تل کې ګزر اعظم یو ال انټر فار ارتو ورتان کومه دا سیو خط اخلمه دا سمود د کنه دا یو قائم الزاوية هغه د دات وړ یو بل منی ومد دي زور تم داس په دې منځ را تنیم کې ناصف کې په منځ کې نیم کې زر اعظم کنستراکشن لاین ته ایکس ال انټر فور کنستراکشن لاین بی فور وست دیس پای انګل ورټکس پوینټ وای دی انګل دی هغه ورټکس پوینټ مشخص کنه رسم مشخص کړه زور تم دغه نه دی تیرسي بیا درته وای ځکه نه سپیسیفای انګل سٹارټ پوینټ سٹارټ پوینټ از وای مس دغه وسی بیا درته وایي سپیسیفای انګل څه شی ده سیکنډ پوینټ دکه نو دغه سیم ګو تاسو ته دا ناصب که کړه ده قایم الزاویه کینې راسه بیا وګوره ګورې کنستراکشن لاینز ده کنه په هغه سره زاویه کار نه کوي استدوی ولې دې باندې به تاسو یو خط راواخلې داس بیا په دې رسم کې ارتوب ورته اپ کې دا بوز دې سره هغه څه کنه راځي دا په خو چیک کو سي زاویه ور سره کار کوي نه ډایمنشن ترایشه زاوی اندازه کول هغه کومه ده دا نه انګولر وګورو سیک ګور انی ور سره کوي ها زاوی دی به یو خط اخلي الفر لاین دا قصې به په واچ الفاس وګورو سی دا راشا دایمنشن انګولر ته راشه اوس وګوره دې خط سره نه پوهېږم خط یې ولې راونه کړه خط خو مونږ واخیسته که نه نو دا به بیا واخلو وام خیسته خط ښه راشه اوس په ډایمنشن انګولر ته راشه زاویې د اندازه کولو لپاره سه ختم نه خیزان بیکی خدا 50 درجه لاندې ناسب دلر نم ګورې ښکار سنیم دی خدا نیمه خدا درست ان شاء الله ښه رازو هم د غپشن بیا یو ځل کارو ای فار ریس ز رازما دل تاول نه یو خطا خلما سی 50 درجه زاویه لاندې وو صحیح ده سی بیا مونږ او تاسو مګه کنستراکشن لاندې هغه نه مشغسو یو خط ما تور سم کس د 50 ښه 50 متره وو سی یو بل اپشن د انجینر صاحب غوښته هم استفاده کولای شي کله دا اپشن نو کاګل کلاین سي رسمه حضور ته ما شفت 8 8 ستا کوم ما کېد ټو کې د فکر کوم ګور شفت 8 ور کوم زور ته ښه سپیسیفای نیکست پوینټ دا خو یو نه خسته ښه ښه راسه بیا د لاین ته ورسه شفت اٹ ودر زو هم سي شفت اٹ سو رسن مونږ تاغه تا واړه ګورل تما او تا دوړه فاصله راکړي یو کې داس مونږ نو اوس فاصله غواړي د دوم کې زنم غو تاسو نه زاویه غواړي درسته ان شاء الله ګور رسن زو بیا لاین تا شفت اپ سات سره کار کولې سې یو خطو باسه مس یاغه سل متر او سي سل متر او ډیر غټ راځي سلوه متر ما ته یو خطو باسه ټاپ سو ها د زاویې د چلو فاین لاندې درست ځکه سیا 50 نوي درجه د 50 50 نوی کیگی سلویح متر ما تواخلا دی 50 درجه لانده سنگا ناخلی
خیال ته فکر کوم وړکای او دانه اخیسته ده خیال کنه دومره خو وړکای نه ده کنه ایر فور لاین واخله داس ده هلته هغه اندازه څه ورکوي تقریبا دا دومره غټ راځي رښتیا ولا هلته ډېر وړکای شته تر اوسه بیخي دا خوله وران کړه ای فار اریز زوم اکسټند کړه بیا راشه یو دانه خط واخله ورته ورته آن کړه دا واخله ته څلوېښت متره بیا داسې لاړ شه دا شپېته متره زوم اکسټند کړه سما غدې اکسل ناسب کوم څه دا په غو په عملي کول درست پوي څه زاید ان شاء الله ال فارلاند راسو سی واخله اوس خو به اتمان خې درته دیرش متره په زاویه د چلوفان ولې ولې ناخلی ده دیرش متره تاوس په زاویه دی زاویه دی پنځه څلوېښت خیا دا اوس یې واخېست نور څه هلته ما سپېس واخې زاویې نه وروسته سپېس فاصله ورکوي دا اوس پنځه څلوېښت لاندې مونږ دا قایم الزاویه کوم برخ چې ده که نوي درج دا په دوو برخو باندې وشي راځو کنسترکشن لاین ته اکسل انټر اکسل انټر چې ده که نو د هغه ورکوو بیا سکس په نامه کوم اپشن چې ده ناصف هغه لپاره بی انټر کوو ورته بی داخل کوو تا ته وایي سپیسیفای وایي سپیسیفای انګل ورټکس پین ورټکس پین مین رسې راته مشخص کړه کوم انګل چې ته غواړې په دوو برخو باندې وشي ناصفه کې درته راسې دې رس خو دغه ده که نه بیا درته وایي که نو وایي سپیسیفای انګل ستارټ پوینټ دې هغه سر نه یې غواړي چې مرتهغه کې نیمه کې کوي دې سر نه یې غواړي چې نیمه کې ځکه دا خو دواړو طرفونو یو رقم راځي که چېرته بیا بل کوم رقم شي پو بیا هغه کې ته کولی شې ورته تغییر کې درسته زه ورته وایم دا د اوله پوینټ شو درته وایي دوم پوینټ یې مشخص کړه زه ورته وایم دغه یې دوم پوینټ شو ګوره په موږ خط باندې راسن راغی پنځه څلوېښت درجې لاندې چې موږ کوم رسم کړی درست نو دا د کنسترکشن لاین ناصف یوز او استفاده او استعمال سره کوم غنګو تاسو کولی شئ کنسترکشن لاین ناصف استفاده کو بیا راځو اکسنټر ته هلته ګورئ یو بل افشان ده لاندې کمانډریا کې څهکن افسټ په نامه افسټ مین لکه یعنې افسټ لکه یعنې اوس یو خط دی هماغه خط شیپ سره موږ او تاسو د یوه لنډه فاصله واخلو لکه یعنې لس متره شل متره داسې هغسې ګوره زه اوس دلته کومه د او فار افسټ وردننه کوم بیا درته وایي وایي سپیسیفای افسټ ډیسټنس وایي څومره ډیسټنس ته غواړې چې دا خطونه یو بل سره مساوي رسم شي زه ورته وایم دا ار پنځه متره بعد رسم کړه سلیکټ الاین ابجیکټ ښه ګوره نن ورته وایي چې دلته زه یو لاین رسموم دا لاین ما واخیستو اکسل ورته کومه دې لپاره یو بل افشن هم شته هغه بیا ډېر ایزي ده بیا درته وایي افسټ وایي افسټ ډیسټنس کړه زه ورته وایم چې دا شپږ متره کړه بیا درته وایي ابجیکټ ابجیکټ ورته مشخص کړه دا خط ورته مشخص کړه بیا انټر ووهه او بیا ولې ښه اکسل فار کنسترکشن لاین او فار افسټ درې دفعې مو ووهل اکس ال انټر او فار افسټ بیا ورته افسټ ډیسټنس ما ته راکړه شپږ متره ابجیکټ ورته وایم دغه ده بیا ورته وایي سپیسیفای سایډ ټو افسټ وایي کوم سایډ ته غواړې چې افسټ واخلې سایډ یې راته مشخص کړه صحیح ده زه ورته وایم دې خواته یې واخله نو دغه دی دغه یو خط دې څخه کنسترکشن لاین رسم کړه صحیح هغه به څومره اوسي شپږ متره به دې خط څخه فاصله ولري خو دې لپاره موږ خپل افسټ اپشن لرو او فار افسټ خپله په کې باغه کړم کاټو کاټ کې افسټ لپاره وا انټر وه او فار افسټ هلته اوس تر هغه افسټ یې سم زور ته هم دوه متره یم دې کنسټرکشن لاین سماته بل حد رسم کا درست بیا ته کولای شي دلته اعلان دي نور ما غدي اپشنونه دي ستور تور کې هغه تر کې ګور زور ته اور کومه او انټر بیا ته تل کی وای ترو اریز لایر ترو سی ورته ور کې د ټرول فار لکه دا تر کیږي ټی ور کټی فار انټر بیا ته ګور سلیکټ ابجیکټ ورکم سلیکټ دې ابجیکټ ورک بیا لاندې درته نور اپشنونه درکې فو افسټ کې ګوره یو درته لیکل یو اگزیټ او بل ملټی فل او بل انډو دا اگزیټ مین زه وزم لکه نور کار نه کوم پام دغه کې ګوره زه یو ور کوم از اگزیټ کې غم اوس افسټ نه وته لام
بیا راځم خپل کنستراکشن لاین ته، ما درته فقط دغه یوز وښود چې کنستراکشن لاین کې مونږ افسټ لرو، کولای شو د یو خط نه کنستراکشن لاین واخلو. لکه مثلا اوس دا یو دیوال مونږ رسم کړی ده، د دې نه ډېر لار یو بل نما دې رسمو، نو راځو د همدغه خط څخه کنستراکشن لاین اخلو افسټ کې. لکه اوس 15 متره دی نه مونږ دومره لرېوالی لرو، نو بیا څنګه کولای شو مونږ یو خط واخلو چې تقریبا مونږ هلته بله نما کې ځان سره وښیو. راځو راسم نو کنستراکشن لاین کې افسټ کمانډ څخه استفاده کوو. درسته ان شاء الله زه راځم همدې خط نه یو بل افسټ اخلم کنستراکشن لاین کې. کنستراکشن لاین لپاره او فار افسټ ورته داخلوم، بیا ورته وایي سپیسیفای افسټ افسټ ډیسټنس، ډیسټنس ورته هم دا پلس مترو کې لري اوسي. بیا درته وایي ابجیکټ کوم ابجیکټ نه غواړي چې دا واخلي، زه ورته هم دینه دا واخلي، دې خوا ته غواړي واخلي که دې ښکته طرف ته غواړي چې واخلي، زه ورته هم ښکته طرف ته نه پورته طرف ته زمونږ تراکه. نو اوس دا دواړه ستا چک کې، دې دواړو ترمنځ فاصله به څومره اوسي؟ لس متره. دغه منځ نه به ورته وکړو، لس متره ده که فکس لس متره ده. داسې حساب کړئ که زمونږ او تاسو کوم اگزاکټ اندازې ورکړو، هغه اگزاکټ تا بیرته راکوي. ها راځو دلته یو بل افشن ده، د اسپی لاین په نامه سي اسپی لاین کوم کوم ډولونه لري، یو یو په څو ډوله ده. اسپی لاین دلته دوه ډوله دي، یو اسپی لاین فټ ده او بل اسپی لاین سی وي ده. ای دوړو فرق ته راځو، سره کم فرق لري. زه دا ټول ډیلیټ کوم، ای فار اریز. ښه، را سوال واخله اسپی لاین فټ دغلته یو دانه ډرا کوو دغسې. دا یو اسپی لاین، ښه انټر به ووهي چې کله ترې وځي انجینر صاحب، خاص کیپ سي ووهي ټول له منځه ځي. نو دا یو اسپی لاین فټ ده، دوه ډوله اسپی لاین لرو ښه. یو اسپی لاین فټ ده او بل اسپی لاین سي وي ده. لکه ان مثلا مونږ اوس یو توپوګرافیکي نقشه کې لګیا یو، هلته مختلف نقاط مونږ او تاسو ته رسم کړي دي. له هغه څخه غواړو یو کانټور لاین تیر کړو، نو په هغه بخش کې مونږ او تاسو سره ډېر کومک کوي. راځم اول کې زده کړم د اسپی لاین فټ او اسپی لاین سی وي باندې خبرې کوم. دا ګورې یو اسپی لاین فټ مونږ او تاسو واخیسته، درست؟ راځم یو اسپی لاین سی وي د څنګه ګورې. اسپی لاین سی وي په نام افشن ده، دا اخلم کمانډ ده، دا اخلم، دا مې رسموم دلته. اې دی بیا فرق سره ګورو. ښه، انټر ووهه، ترې ووځه. ګوره اسپی لاین فټ ته وګوره، اسپی لاین سی وي ته وګوره. په دې زه کلیک وکړم، ګوره ماته به نوټس په دې کې نقطې ښکاري، ګوره. او په دې بل زه کلیک وکړم، ماته به کونج کونج ښکاري، لکه یعنې کروچر غوندې به ښکاري. کروچر مې یعنې مات مات. په دې سره کولی شو چې مونږ او تاسو دې کې ایډیټنګ راولو، صحیح ده؟ دغسې دا راکته کو پورته خوا دې خوا یوسیو ته ته مسله شپ کې باندې کلیک کړي، دلته ګوري کنټرول کنټرول ورټیکس ته کولی دا فټ ته هم واړه. ګوره زه دا آپشن کلیک کړي، دا اوس فټ شو. بیرته دې ته راشي، کولی شي دا کنټرول ورټیکس کې ماته رول سی وي مین کنټرول ورټیسس په نامه ده، درست؟ دا پورته لاین ځکه نه فټ ده، دا هم کولی شي چې بیرته راشي کنټرول کاغه ته واړه، سی وي ته واړه، اسپی لاین سی وي ته واړه، درست؟ دا اوس سی وي سو ګورانی کرویچر غوندې ورکړه، هغه کې بیا ته کولی شي هغه رقم ته ایډیټنګ راولې، کوم چې خپل یو سی ولري بیا ته کولی شي هغه کې دا ډیر زیات کومک در سره وکړي، درسته ده؟ په اسپی لاین کې داخل کې نور خپل څه نقطې دي. د اسپی لاین لپاره زده شارکټ څه اس پی ال ده، درست؟ ګوره اس پی ال هلته درته راسن اس پی لاین درکوي. انټر سی ووهي، تا درته وایي لاندې سې راسي وګوري کنه څو دانې اپشنه دي. یو میتود ده، بل ډیګري ده او بل ابجیکټ ده، درې اپشنه دي. د میتود لپاره زه ام ورکوم. ام سی ورکې ورته میتود مینس ته غواړې سي اس پی لاین ډراکې، ته غواړې دا فټ ډراکې، که غواړې دا سی وي کنټرول ورټیسس ډراکې، نو دا میتود کې دغه دوه دانې پراته دي، درسته ده؟ نو زه ورته وایم سي وي غواړم سي ډراکه مرا سه خپل ډرا دې واخله، کوم هغه دې سي اوسي هغه ډراکه، درست؟ وتلو لپاره انټر ووهه. دا اس پی لاین سي وي ده، کنټرول ورټیسس په نامه ده. بیا راځم د اس پی ال ته انټر کوم، زه ورته ورکوم سي ماته د میتود کې فټ رسم کا، فټ تر اوسه فټ دې واخله رسم کا، انټر کستوانم اوزمه.
دي كنترول اي فار سيلكت اول اي فار اريز تر ازما دلتا مخت ډیر نقاط ملټیپل پوینټ من دلتا ویل کانو دا اخلم مثلا دلتا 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 تقس یو ساحه ده ځان ته مشخصه کوم لکن مثلا دا یو ساحه ده یا دا جګی غونډی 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 ده صحیح ده کنټرول لاینز کوم ویلی کنټرول لاینز کوم لاینز ته ویل کیږي کنټرول لاینز خو لاینز ته ویل کیږي چې هم ارتفاع نقاط یو بل سره وصل کوي اوس راځم عزیز پی لاین اخلم ها زور ټایم اوسې هلته نوټ سم کړی اوس ګوره تیار مونږ ته غرا کوي زور ټایم دال دې سره وصل کړه دال دې سره وصل کړه دال دې سره وصل کړه دیکھ سر غوښ نسم کولای دې کې خط واخلم دا قصې کولای ستا بیا خپل ساحه ځان ته مشخص کړي ریجن نس کوم دا ګوره فکر کوم بل ځای کې ولګېد ګوره ګوره نر صاحب کته تا ته لیکلي انډو کا یو ور واچو انډو سو بیرته غلار تا ایستو دا ګوره اوس مرکز کې سم د سلیکټو دا غو نو فقط هم فهم سکال چې سناب جپ سناب سم د زموږ لپاره ضروری ده را ساده تا ورسا را ساده مخله دا مخله دا قصې انټر دی وها دا خو تاسو سره یو کنټرول لاینس ته کولای شي چې دا نورم ځانته مشخص کړي ګوره دا اوس غلط جی کول اسکیپ هم کولای شي چې اسکیپ نه هوځي درسته واخله سپیلان انټر وها دا سی واخله دا خط دې سر وصل سیس مونږ او تاسو دا ټوپوګرافو کې نقشو کې ډیر زیات یوز لري انجنیر صاحب دا دلته را سو وصل کا انټر وها بیا را سره بل لغه کاغذ دی واخله مثلا دا اوس مونږ یو کنده غونډه ده یو غونډه غونډه ده کنټرول لاینز په واسطه مو رسمه کړې ده انټر دا که سي موږ تاسو کولای شو اسپیلان څخه استفاده وکړو دا خو د اسپیلان یو سو اسپیلان کې موږ تاسو ویل دلته نور اپشنونه ملان دي خېدف کور ګوري بل نوټس دي میتود کوم ویل سي سي وی او فټ فکه پروت بل اپشنز دا کان نوټس دي نوټس تاسو دا کان او داخله ول لپاره کې به انټر کې سکین انټر کې تاسو بیا څو دانه اپشن راځي یو کورپس دا یو سکوير روټ دا بل یونیفارم ده دا ټول طبعا دومره سره غنه لري ها ګوره زه کورټ اول اپشن زده کنه کلیک کوم بیا غل ان ته وره ا دې مقایسه بیا سره کو ها انټر وها دا غزه ډیلیټ کوم ا ای فار ایت از هغه هم ډیلیټ کوم بیرته بیا واخلو سرنه اس پلان تر ازما دی اول فارس دا نوټس لپاره کی انټر کوم میتود لپاره اول کور داخلم کور کې راسو غواره د قصې خبرو کې درته ترتیب باغنه سم کولای ګور پغه کې درته شکل کې درته خیم خیا یو شاید تقریبا ګور کې دی نوټس لپاره رازم سکوير روټ اخلم او ما خو بیا ما ګور دغه تم ډیر فام او سی سی اسکیپ ونه وو انټر په خو غړ ستروز درسته ده کیل لپاره سکوير روټ واخله انټر وها بیا راځو د اسپلان لپاره اسپلان کې کې دی اغل لپاره ورکو د څه لپاره ورکو دا بل اپشن ستا کنه یونیفارم ده درست ګوره انجنیر صاحب دې هغه شکلونه د ټولو یو رقم نه دي سره که چیرته کورډ وګورې سکوير روټ وګورې یونیفارم وګورې ټول یو بل سره ډیر جلا جلا فرق لري سره خو دا غلطه شپ کې مونږ تاسو استفاده کوو عام د ټول مونږ تاسو لکه ټول یو رقم ته نه نوټس کې ځکه نه دي سپیلان ډولونه پراته دي یو خو مونږ نظر فټ او سی وی ته ویلې چې هغه څه ځکه نه مونږ تاسو په ایډیټینګ کې به مونږ تاسو سره مرسته کوي بل څه کنه نظر نوټس ته ویل نوټس کې د ډولونه دغه ډول سره مونږ تاسو سره اسپیلان پراته دي ها افرین نر صاحب قوسونه نسبتا یو بل ته ځکه نه لکه زه راځم کنه اوس ګوره کنه کور وګوره دا یو بل سره لکه یو قوس ډیر زیات نه او دا بل زنه لکه زره نسبتا کم ده ابل بیا لکه زره زیات ده بل تاور نس دی ده درسته ده کنه ټول له لټو ما اسپیلان تر ازما ها اسپیلان تر ازما اس پی ال اس پی ال کې اخیری ابجیکټ ده اوس غواړم چې یو ابجیکټ لکه نه یو لاندا دا زه په هغه باندې دا به دومره زیات تاسو په دلته معلوم نه سي انجینر صاحب چې موږ غواړو سي
ګوره دې څور نه جسم ابجیکټ پراپرټی دلته کویک پراپرټی ده دا ګوره کویک پراپرټی داز ان کوم ورته په دې زوس کلیک وکما ماته چی خي لاین دا لاین دا کنه دلته لاین لیکل زه ګورم دا پاغه باندې وړم چې ماته بیا چی لیکي زه راځم اس پی ال ته اس پی ال فار اس پی لاین بیا راځم او فار ابجیکټ کلیک کپ دې باندې انټر کا ته اوس راځه دا کلیک وکړه دا شی ده اوس کوم لاین ده رازو په سرکل باندې موږ افشن الله فلای کو اس پی لاین لپاره رازو دلته کار درا پنل ته هم کولی شو واخلو ابجیکټ لپاره وو داخلو دومره دا لکه نه پویم د خاص نه کا سلیکټ پی لاین فټ فولی لاین ښه دا هم سلیکټ ک انټر وها لاین ټاپ دسه خاص نه خې ما ډېر لکه ان اپشن زه ما کوم نو کار وانسه لاین کې ما سه لاین وخې ما غلاند ده اس کوم د تغیر په کې ناراضي خو یو ابجیکټ غواړی ته په اس پی لاین باندې بدل کې نو بل دغه طریقې څخه استفاده کیږي لکه ان اس پی لاین موږ تاسو دا غو کې کار کوو تو درېګه سیدا لاین باندې باید دا استفاده او کی دغه سی یو لاین اخلو او ارتو اف کوم افاتوندې کارویشر کارویشر رسم کو کچیر کو دی مان کارو کو اس پی ال انټر فار اس پی لاین ابجیکټ لپاره او داخلو و سلیکټ اس پی لاین فټ فولی لاین ها دا زده کن فکر کوم هغه تاړی ګوره دا ټول مشخص کړ فولی لاین ته فکر کوم اړای دا ګوره نه درته دا اوس ټول هغه تاړی یو دانه کی یو نس نه پوهېږم د ابجکټ استعمال چېرته ده ما نه مې خېلي یاده وتلی ده وروسته د نینر صاحب ښه اس پی لاین کې دغه څومره شیان پراته وو ښه څوک پوښتنه وکړي چې اس پی لاین او د پولی لاین تر منځ فرق څه شی ده اس پی لاین څه ده که نو د قوسونو مجموعه ده ټوله یعنې د سموت قوسونو یعنې مجموعه ده او پولی لاین څه ده که نو د مستقیم حد او د قوسونو مجموعه ده موږ ویل دغه پولی لاین کې ما تاسو کولی شئ قوس هم رسم کړو مستقیم هم رسم کړو درسته ده او هغه کې ځکه موږ تاسو نشو کولای سي اسپیلان کې رسم کو خو رسموي سو ګوره اسپیلان دغه ته سره شو میتود ته سوار سو میتود ته ام انټر کو کراشه سی وی تراشه سی وی کې ځکه نه ډیګری لاندې ورکې ډیګری سو ورته داخل کې ډیګری کې تاسو ورکې انټر ډیګری اف اسپیلان اسپیلان کې ډیګری یو نه تر لاسه پورې زیات نسته زور ته اوس ورکو ما یو ډیګری سی یو سی بیا ورته ور دا بسته کنه اس کو غنه لري کونج کونج به ټول ګوره خدا لري کار په هغه لري کاوس لري موږ تاسو نه خاله ډیر کوچنی دی یو په اندازه ده زه ګوره ستاغه دا خو ما بیا هغه اس پی ال تر ازم اس پی ال تر ازم اس پی ال کې فارمې ته ته ام ور کوم ډی فار ډیګری ور کوم ښه دلته به انتخاب وای اول وکړه اول کو کوم ډی فار ډیګری ور کوم زه بیا ازم ورته یو ور کوم ښه انجنیر صاحب ګوره د دې خو انټر ډیګری ایج خو یې ګری ها یو انټر کا انټر ډیګری او ډیګری هم یو درجه درکړه واخله ده ها اول پینټ واخله دوم پینټ واخله دریم پینټ واخله سلام دا خو موږ تاسو سره دا اسپیلان څو ګری اسپیلان موږ د کونج کونج په شکل باندې لاس تر اول خامو خو ویل چې اسپیلان په قوس سموت قوسونو مجموعه ده نو دا څنګه شو اصلا دا زده کنه انجینر صاحب قوس لري زکه موږ دلته ډیګری یو درجه ورکړه یعنی دا شو اسی دا کنه در قوس یو یو درجه ده اوس راځم هم دا ډیګری ورته اضافه کوم بیا ورته ګورم دی اس پی ال کې انټر او ها اس پی ال کې ام پر میتو دوا ها راس سی وی کا سی وی کې دا فټ کنه دا ها سی وی کې دا کنټرول ورټیسس کې دا بیا راشه د ډیګری لپاره ډی ور دینه نه کا اوس ډیګری زور کومه تقریبا شپږ درجه انټر کا اوس ګوره دا بس دا قوسونه دا غس کوله سې کا وسو هغه غم غټ کې وړو کې کې انټر نو اوس دا هغه مست کان سپیلان دا دا می سپیلان دا خو دیغه شو اصله ډیګری کما دا یو درجه تر هغه لږ سیس مونږ تاسو ته پستر کو نخ کړل لګر زوم کو کچیر ته کارا کړل زد انټر دبليو انټر دی وینډو لپاره ګورې جنر صاحب واغ لري ګور دا کوف کوف ته دی کوف کول پر شیکور ار ای جی ای ای ان ریجن نو بیرته سیدا کې به شي هغه ورک خو ستاد یک کار کارپ ستاین نر سره هغه نه به کی لکه کار وچر نه درسته ان شاء الله نو زید انټر پر زوم ایکستند ای انټر
تروس دا دي اسفلان مكمل تشريح سولا سمينغو تاسو وكلا لان بل دا وايف اوت رازو وايف اوت وايش دا ريجن ببيا دي نورست وايو كرازو راسن ريجن وايو كنترول اي دا غلطة زرازة ما يو ريكتنجل هم ار اي سي انتر فا ريكتنجل ريكتنجل اس مونغا ويلة دا جنر خيب بروس دا دو داني سرکل اخلاما دا قصي يو بل سرکل ام اخلام دا قلتا دروس دا دو سرکل مونغا تاس واقستا دي مونغا پوا جوكر كز دا يو يونيان لرو يو سدا كانو سبتراكت لرو يونيان مين اتحاد دا كز غوانا مس دا طول اغس سر كان يو زي كما و څو دا سرکل بیل دا ریکټنګل بیل دا دبل ریکټنګل بیل دا دا ورسره بیا تاسو په کوم راځي 3 ډی اپشن بیا مرزي خو دلته دریجن استعمال درته وایم سریجن څنګه موږ کولای شو تاسو استفاده کو یو سبټراکټ دا درست نو سبټراکټ مین منفی کول زه غواړم دا سرکل دی دا سرکل او دا سرکل دی مستطیل نه منفی کم دا ما ته دغه شنه سو منفی کول سي ترسو دی سرکل او دی یغنه یو ایریا یو ساحه جوړ نه کو زه راځم د ایریا کمانډ ته دا ګوره ریجن کمانډ ته ریجن په کلیک کې را به سه سلیکشن به واخلې بیا به انټر وهې انټر دې شو ها یونین لپاره یو ان آی وای ما تاسو دا کنه دا ابجیکټ او دا ابجیکټ سره یونین کې اتحاد ورکه ته ټول سره یو ځای شو دغه سی یو شی په منګه تاسو ته راکو کنټرول زی کوم یو زی دو زی دا درې زی دا دا اوس ګوره یو ایریا نه د خمګ او تاسو اوس مونږ یو ان آی اخلو ز یونین دا به مونږ او تاسو ته یونین نه کوي وګورو چې څنګه سي یونین اوس بیا مو کوي ګوره نه کوي ځکه دا اوس یو ریجن نه ده دا یو ساحه نه ده نو که چېرته غواړو چې مونږ زیاتره محصلین په همدې کې ډېر زیات اشتباه کېږي یو کورنۍ کار ورته ورکې ورته دا ټول اتحاد ورته ورته چې به تر اوسه وایي استاد مون خدا ونه سو کولای ولې ونه سو کولای هغه یونین مونږه په اپلای کوو خو نه اپلای کیږي الته دوی ریجن ته نه اړولای یو ساحه ته نه اړولای نو زه راځو دلته راسن یو ساحه ته اړو سلیکشن دغه سی اخلو ګورې هم ستلې کده نور نه کړه دا ولې سلیکشن افرین انجینر صاحب ګورې خو سیاره یو پروپ کې راسي هغه سلیکټ کوي دغه سیاره یو ټچ کی ټول سره کې انټر کړه ټول یو صحیح ته واړه دا اوس یو یونین کې یو ان آی فار یونین دا و ټول سره یونین سی درست په دغه ډول سره ځو کنټرول زی دا اوس یو صحه ده موږ کول سبټراکټ تیم کو سبټراکټ لپاره منفی لپاره اس یو سبټراکټ به اوس درته په تشریح سره درست وایم ها اس یو زور ته وایم سی سلیکټ ابجیکټ دلته کته درته لیکي وای سلیکټ ابجیکټ کوم ابجیکټ سیدا کنه ګور زور ته مده دغه ابجیکټ نه انټر دا او دغه دایره منفی کا منفی مکانته هغه دواړه خو لا لا کنه خپل کار پسې خو دې ریکټنګل نه عمر شان مې وړل منفی کړه ته نو وړل کنټرول زیت لپاره راځم بیا د ریجن لپاره هغه ریجن دغه مر فکر کوم بس ریجن لپاره موږ تاسو کول شو صحه مشخصه کوم او ترې استفاده وکړو راځو دلته زو ایکس ال اخلم اچ ور کومه اچ فار اکسل انټر اچ فار هورزنټل دا قسم موږ تاسو یو کار کړای درست دی نر صاحب یو کار د مقصد یو چې اوس تاسو کړی نو زه غواړم چې اوس دلته یو بریف سم هم نه اوس دا خو زما او تا کار ده لکه یو پلان مو رسم کړی یو چې یو 3D مو رسم کړی خو زه غواړم اوس دلته چې ځان ته وکم په دغه ځمانه دا صحه ځان ته پاکه کوم کار په کوم او دا کار مې ډیلیټ نسی بیا چې کو بیا راځو دی وایف اوټ په نامه یو اپشن ده کمانډ دلته په هغه کې ډرا پنلز کې لږه څه استفاده کو را وسی وایف اوټ ته وایف اوټ ستا کلیک کو اعلان درته درې اگر از دوه دانی افشن یو فریمز ته یو پولی لاین ده فریمز چی شته وای هغه باندې ورسره کار کو راځو اول وایف اوټ ته وایف اوټ د قسم غو تاسو ته یو ساحه ځان ته پولیګن رسمو یغه کې خپل کار هغه ساحه اوس مونږ ته نه ښکاري اوس کولای دلته ما ته یو سرکل رسم کو انټر سی فور سرکل تاسو کولای شئ سی سرکل د شان خپل رسم کې په دې کې تخپل کار وکي لاین رسم کې هر شاید سخه خاص وخت کولای شئ ته وکي درست چې څه یې سو کان لاین کوم ځکه الفر لاین
دغه کولای شو کې دراوینګ وکي درسته نه نه بدون له دې نه شاته کار د ډیلیټ سره غواړي بیرته دا ټول کار ډیلیټ کړه ساده سلیکټ کړه او بیا ایو وها ډیلیټ کړه ستا کار عمل ته پات د حکومت ش کار ستا کړه هغه ستا کنه عمل ته پاتې سو دا ګوره دا ولی پاتې سو دا زوز درته وایم دا ټول ز ډیلیټ کوم ا کوک پراپرټی ال تم غان کړي دا زاول اپ کوم اپ سره خار ازو بیا وای فاوټ وای فاوټ څه خاص هغه نه لري شارټکټ نه لري کوړ څه شارټکټ نه راوړي ته ټول لیکي وای فاوټ نو دې نه بهتره ده سر ډراپ انل تلار سم مغزینه واخلي ګوره دلته اعلان دی فریمز درته لیکلي فریمز اوس دا کان اف ده زو سیف فور کوم دی فریمز لپاره ګوره دلته دا ان ده فریم زه دا اپ کوم بیا ورته وګور سم ګو تاسو کوم کار کو دلته موږ کوم کار وکړو هغه کار با ټول ځان سره ډیلیټ کیږي درسته موږ وای فاوټ ځان ته وسخه مشخص کړ کنه شاوخوا ته خو فریم نشته ده مثلا زه اوس یو ساغه اخلم ریکټنګل اخلم ار ای سی فور ریکټنګل درست دلته مې یو ریکټنګل ډراک ها دا ډېر وړه کار ریکټنګل اخلم دا ولې لې اوس اخینه دا که یو ریکټنګل مونږه واخیستم راځه مزه اوس وایپ اوټ ته وایپ اوټ کې ورته ورته عمر کوه کوه د ریکټنګل باندې رسم کار اخلم نغه سی ورکټنګل څه هم ځانته پاکه کړل څه فهم کړل ته نوکته بل ځای کې د ریټنګل نه واخستې ښه درسته ورکټنګل دم غو تاسو سره کې وای فاوټ سیدا کانو اخلو دلته فریمسوز مونږ او تاسو افتا درست لکه نو مونږ پدې کې اوسر ډراوینګ وکړو نه سي اټ سي ورته نه پېږم نه ولې خېزه چی دا خو باید هیڅونه چې زه راځم دا ټول ډیلیټ کوم بیا یو بل لغه اخلو تر څو زما او تاسو کار باید په دقیق ډول سره سره وکړي بیا کومه هغه سره مخامخ نه شو پکې لکه نه په دقیق پوه شي بیا تاسو هیڅ فار هورزنټل لغه سی او کار موږ او تاسو کړه لینی نه سه دا یو کار دا مقصد تاسو پلان شیا کړه زه راځم وای فاوټ ته البته اول لري یو ریکټنګل احلام انجنیر صاحب لغه سی یو ریکټنګل احلام رازم اوس په دې باندې یو وایپ اوټ اپلای کوم ګوره د ابجیکټ سنپ موږ سره څومره ګټه استفاده کوي کوم کوي دلته دا موږ یو وایپ اوټ باندې اپلای کوم نو زه سکه کله اوس دې کې کار کوم یو ریکټنګل واړم واخلم یا سرکل په دې کې واخلم وکم دا سی جنر ټایپ نو سی بیا ورسره ډیلیټوم دا دا به ټول ډیلیټیږي شاته کار به خالي موږ ته پاتې کیږي را ساده سلیکټ کا دا چی کری دی سیلیکشن وائپ آوٹ فولی لائن خیا دام سیلیکٹ کن ڈیلیٹ ہوا ها فقط وائپ آوٹی ڈیلیٹ کن دا نور شان ڈیلیٹ نکا ڈسپلی کچ شو دا خو باید ڈیلیٹ سیکن دوارا خا بیا رازو وائپ آوٹ تا وائپ آوٹ تا رازو فریمز تا فریمز زور تا ایف آر فریمز وائی فریمز در تان کی زور غیمانی کن بیا راځم وای فاوټ ته پام دې سه هغه باندې کوم څه فرق کې شاید دی دی باندې کلیک وکا په دې کلیک وکا په دې کلیک وکا په دې کلیک وکا انټر وکا انجنیر صاحب دا داسي هغه ورته کوي دا فریم سیکل آنی او آفی فریم سیکل آن او سی لکه نو ته کوم ډایرکټنګل مرا کړه سم دا کار ریلیټو او فریم هم ځان سره ډیلیټي لکه نو کوم ریکټنګل سم او تار سم کړه هغه ځان سره ډیلیټي که چیرته تاسو سی چې بیا موږ تاسو دا وای فاوټ په دې ریکټنګل باندې اپلای کو استا خپل کار کوم دې سلا کنه ټنګل رسمو هغه درته فریګ دی او استا کوم کار ته درته ډیلیټي ګور زوس دا بیا ډیلیټو ما ریکټنګل بم ځان سره ډیلیټي بل وری ډیلیټ نه دا دا وری اوس نه ځان سره ډیلیټي ګور استا اوس ان کو فریم ما اپ کا کانو کا اف دی فریم لپاره دی فریم لپاره اف سی دا کان اف ها ها ګور دا اوس اپ کومه زه راځم په دې باندې بیا وای فاو ټایم اپلای کوم دا څنګه کار نه ورکوي انټر کا زه راځم دا بیا ډیلیټ کوم سی دا څه حساب ده ها تا فقط هغه اخلي ولا راځم اف فار فریم ته دا ورسته اپشن کې چه کار ورکوي راځم دا واخله وای فاو ټو واخله په دې باندې وائپ آؤٹ انٹر کا ہاں
زوس رازم په دې داخل کې سره رسامي او سره دراوینګ کومه دا قسم مثلا زمونږ او تاسو یو سره کار کولای دی پټیک اوس رازم دا ډیلیټ اومه ډیلیټ جالې پاله به دا ډیلیټ کړی وای ځان سره ټول دا سره پکې دا به ډیلیټ کې ځان سره ښه ښه نه سم هغه پرم کې درته بیا بحث کومه بیا مرزي ورسته ورسته په کار کې هرازو دی وای فاوټ دوه مغه شان تر ازو یو خو ځدا کنه افریمو او بل سیو ابجکټو همدا یو کمانډ کار کو نور په لغته بس کوي ګوره دا اوس یو ریکټنګل د مونږ سره نر صاحب وام هستو رازو وای فاوټ ته وای فاوټ کې ځد لاندې پولی لاین ده پی فار پولی لاین دلته وای سلیکټ ا کلوزډ پولی لاین څو ټایم دغه ده ښه دغه اپشن د انجینر صاحب سمګه تاسو سره ریز او کوم او نه ایریس کې ګوره مونږ ته وای سیدا کانو ایروز ایریس پولی لاین وای ګوره زه خو دې نه درته هغه جوړوم وای فاوټ غواړی چې دا فریم سي بیا ته ډیلیټ او دا ایریس کې درته زور تمه سي نه دا دې نه ایریس کوي ماته دا اوس وای فاوټ کو زه ګوره دا سي ډیلیټ کما دا سي کلیک کم او دا ډیلیټ کما فریم فاتې شو کنه یعنی کوم ټکنګل او فاتې شو مونږ ته سره راځو بیا هم دغه اپشن کې بیا کوم اپلای کوم پی فار پولی لاین دا وری ایس او کاغم درست پولیان کو یس کوم دا اوس واخلم مزه اوس دا وای فای اوت ډیلیټ کما اوس به دا فریم هم ټول ډیلیټ دي نو دغه یوزو دغه یو اپشن دا ډونټ په نامه دغه کار کو نور لکه نه هغه د دومره غټه غنه له ډونټ لکه نه یو هغه ته ویل کیږي ټوپ ته ویل کیږي ډونټ ستا کنه دوه سرکل لري یو ستا ستارت ته یو ټوپ دی لري ټوپ کې ګوره لول یو منځ کې دایره یو شاوخه غټه دایره اوله دایره دی اوس ورکه اوس ورکه لکه نه پنځه واحده دوه ما ورکه دی لس واحده دا قصبه تا ته یو ټوپ راسی دا ستا به زرس نو ځاتی دا ستم غو تاسو بیا چیرته استفاده کو دلته خو سیس یوز نه لږه یو حدیث هم غو تاسو کار خدا ورس نو غو تاسو د یو نقشې په ډیټایلز کې لګیا یو سی خانه په خودنه کې مخته کې بیا نو دیس خډیر زیات فرق په معنا سره استفاده کیږي ډونټ کوم خاص شارټکټ نه لري اما غدی نه وکړ اسن رخلې نو نن ورځ لپاره هم دغه لیکچر بسته بل ورځ سراغلو په دې کې زه دوه دانه اپشن پات یو کلاود دا ریکټنګولر دا پولیګان دا او دا فری هند دا او یو صدا دا هیلکس او دا بل صدا 3D کمانډونه صدا بیا ورسته بیا 3D کې ان شاء الله تعالی ته واسکو دینم ورځ په هم دومره بسته ومن الله توفیق.